کابل ښار د سې شنبې په ورځ د دوه پرله پسې چاودنو شاهد و. دا چاودنې مازدیګر د لسو دقیقو په فاصله کې د دارالامان په سړک وشوې. د کابل قمندانۍ د جنایي تحقیقاتو رئیس فریدون عبیدي وایي چې تر ډېره مرژوب له عامو خلکو تاوښتې ده. ظاهري حمله او پرله پسې دغه د یو موټر بم حمله د دارالامان په عمومي سړک کې شوې ده. تحقیقات پکې جریان لري. د علت او انګیزه د دې حملې او د تلفاتو ارقام دا ټول به انشاءالله وروسته خپل ښاریانو سره به شریک کړو. د کابل ښار د اوومې امنیتي حوزې امیر احمد ولی صبوري ازادي راډیو ته وویل چې دواړه حملې انتحاري وي چې د ده په خبره د دوو موټرو په واسطه ترسره شوي. ښاغلي صبوري وویل چې لومړۍ حمله د ملي امنیت د پنځم ریاست په دروازه کې شوې او دوهمه یې د افغانستان امریکایي پوهنتون ته نږدې سیمه کې شوې ده. په همدې حال کې د استقلال روغتون رئیس صابر نصیب ازادي راډیو ته وویل چې شل جسدونه او شپېته ټپیان له دې پیښې دې روغتون ته انتقال شوي دي. تعداد کسایی که به شفاخانه استقلال مراجعه کرده تقریبا در حدود 60 نفر مریضای زخمی است و تقریبا در حدود 20 نفر هم کسایی هستند که شهید انتقال داده شده به شفاخانه استقلال و تداوی از این زخمی ها امی فعلا جریان داره و انشالله که ما آرزو میکنیم که تمام از این زخمی ها شفایاب شوند. خود سرګند نه کړ چې په وژل شوی او ټپیانو کې څوک شامل دي. خو یو امنیتي مسول چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل شي ازادي راډیو ته وویل په دغه چاودنه کې د اوومې امنیتي حوزې د ملي امنیت امیر هم د یو شمیر امنیتي کسانو سر وژل شوی دی. د دې حملو مسؤلیت وسلوالو طالبانو منلی. د دې ډلې ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې د حملو هدف د ملي امنیت کارکوونکي وو او دی ادا کوي چې لسګونه تن امنیتي ځواکونه پکې وژل شوي او ټپیان دي. ابراهیم صافی، ازادي راډیو، کابل.